عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها قالت نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن كل مسکر و مفتر. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از استعمال هر نوع مواد مست کننده و سست کننده نهی فرمودند. شاه غلام کجایی تو؟ چیه لالا؟ اینجا چه کار میکنه؟ از که من میپالم چی می؟ تو کجایی از صبح که برات تو میگردم به همه کوچه پس کوچه ها رو بگشتم آخی هوا گرمیر سه که بدبخت خدا ای چی روزه که تو به سر خوردی؟ چی می؟ تو بیکاری برو لالا بر دنبال کار خو برو عجب آخه براری من هزار رقم کار و غریبی دارم چه کار میکنی؟ چرا آتش گل کردی؟ برو لالا زندگی من همینایه برو برات کار خو نمی میگی زندگی بمی ها خرابه بمی برو برات کار خو خدایا تو کمک جرباب صاحب بیاین تا دم دروازه. سلام علیکم. خوبین؟ خوشحالی؟ جان شما جوری؟ شکر. خیریت بود؟ خیریت همه برار ما بیچاره معتاد شده دیگه. امروز من خبر شدم گفتم بریم. همین غلام. ها دیگه ما گفتم شما ارباب این منطقه این بلکه یک جای ما بتونیم بریم همه ترک چیزی بدن. اصلا دولت به ما وکیلگذارا و اربابا وظیفه دادن که به هر گوشه معتادی دیده میشه فوراً اون باید بریم تحویل بدیم به کمپ. اونجا تمام امکانات رو دولت آماده کرده. ما دیگه به زی کشور معتاد نباشه، همه صحیح و سالم باشم به کشور خود خدمت کنم. من از مالک به خدمتتونم. خیر بناجی جرباب صاحب بیاین که بریم خودش. بریم این کار خیر باید معطل نکنیم. بریم زودتر که نجات بدیم از بید بکنیم. شما نباشه مکم شد نتون خیلی بیایم آن ارباب صاحب از صبح کار و بار دفتر یله کدم به هوا گرمی برد از این میگن همینجا زندگی منه خب از دست از این چه کار کنم مشکل حل میشه انشالله. این میبریم خودتو به جایی که این صحیح و سالم مگر به آغوش گرم خانواده خوب بیایه. یعنی تو جای هسته؟ بله اصلا دولت به خاطر از اینا همه امکانات رو آماده کرده که اینا زندگی خوبی داشته باشم، صاحب کسب و کار بشم مگر وقتی که بیرون میشم. این کار به جایی کردی که من خبر کردی. ما مسئولیم که باید به هر جا که معتادیه ببریم دست دولت تحویل بدیم. خب پس بگیرم ارباب صاحب رو ببریم خودشون. نه تو جا هست ارباب صاحب. بگم دولت تمام امکانات داره. چی باید؟ نمیشه که نمیری. آخه تا به کی دیگه تو به فکر زندگی خونی؟ بیا جلو شو. نمیرم من نباره ما کجا میباره احتیاط کن نگاه کجا میبرم؟ به جایی میبریم خوب که زندگی تو مگر زیر روشه صاحب آرامش و آسایش بشی. بیا که بریم.
سلام. سلام علیکم. خوب هستید؟ خوب هستید؟ بخیر است. درست بخیر است. اجیلی صاحب امی شاغلام کسیه که اینم برادر اینایم او را آوردیم ما تحویل دادیم دیگه. حالی بیا ما دیگه هم ضمانت خط دیگه انشالله که گفتن مرخص میشه پاک شده ما با آغوش گرم خانواده خب برگرده دیگه. خب شما بدید اینا پاک شده بود؟ ولی گفتم فقط دیگه شما بریم پارچیر بگیرین که حکم آزادی صادر میشه. خب اسمش چیست؟ غلام جان. غلام جان. بله. اونو گفتم که بعد 3 ماه بخیر پاک میشه بیایم برادرنا سیس انشالله باز بیاری اینجا بیاری که باز ببینیم. این پارچه بگیری برو اینا را آزاد کو باز که آزاد کرد انشالله اینجا بیایی. چشم تو برو برادر خب بیاره ما هستم به خدمت. برو خیر. تشکر از لطف شما، زحمت کشی ها شما، خداوند به شما اجر بده. خیر بینیم به این مردم و ملت خدمت کردین، این مردم مظلومی که همیشه رنج دیدن شما رنج از اینا رو کم کردین. خداوند شما خیر بده. سلامت باشه، جور باشه. غلام جان زن خوبی خوب است، جور خیر خیر است. سلامت باشه، جور باشه. الهی شکر که غلام جان صحیح و سالم میبینم، سرخ و سفید. خدایا بار رضیم که دیگه به ملی ما کسی نگه که فلانی معتاده. تشکر میکنم از رئیس. سلامت باشه جور. شما خوب هستید؟ بابت خدمات شما سپاسگزارم. واقعا که جوان به زندگی واسه واقعا اول خدا بعد همین رئیس بعد به خصوص همین کم هم رسیدگی میشه، هم از غذایی رویی و هم اخلاقی. واقعا عجب جایی بود. من واقعا لذت بردم. ای کاش که زودتر عباس برام راهنمایی میکردیم، من میاردیم اینجا. اصلا این کمپ مکتبیه، اون جایی که درس میخونی. آره تو نگاه کن خیاط هم رو شدی. آخه این کم گپیه، آخه یک آدم بیکاری بودی ولی خیاط شدی. شکر تشکر میکنیم رئیس. سلامت باشه جور. د هرات ولایت کې موږ دلته یو کلینیک جوړ کړی چې په نامه د 4000 بستر دی. کلینیک دی خو په هغه کې البته مریضان ډیر تداوی کیږي. هغه تقریبا 5000 5000 کسان کله کله دې ته رسیږي. په دې کې الحمدلله هر څه امکانات برابر دي. اول د دوی د تداوی ځای کلینیک سته، هلته ډاکټران سته، د ساتیامي د طرفه ډاکټران سته او دواوې سته. او هلته زموږ سره د دواو په بخش کې زموږ سره د دوا فروشانو د اتحادیې زموږ سره ډېر کومکونه کړي دي. خیر دې وسي. او هلته د دوی دپاره نور د ډوډۍ ترتیب یې الحمدلله برابر دی. هلته اشپزخانه سته، هلته نانوایي سته. تقریبا هلته د ورځې 4000 ډوډۍ پخېږي په دې نانوایي کې. او هر څه امکانات برابر دي. او د دوی دپاره د دې کسانو دپاره موږ ډېر کوشش کړی دی. د دوی د یو کار د کار زمینه مو ورته مساعده کوو انشاءالله. بعضې کسان مو هلته په خیاطۍ و، په مټسکیل سازۍ و، په داسې موبایل سازۍ و، په داسې کار باندې اخته کړي دي. او په آینده کې انشاءالله د دوی دپاره موږ داسې یو تصمیم لرو چې دوی دپاره داسې یو غټ کار برابر کړو چې دوی په کار سره اخته کړو. نو په دې کې انشاءالله په زرو کسان دلته روزل سوي دي او دلته تداوي سوي دي. هغه خپل کورو ته ستانه سوي دي. نو په شان لکه د دغه ورور نو هر څوک کولی سي چې خپل مریضان راولي دلته. موږ د دوی په خدمت کې او دلته خدمت انشاءالله کیږي. او زموږ خپل پرسونل چې هم دي ټوله وخت لاس په کار دي، په ټول ښار کې ګرځي او دا خدمت کوي. متعددین د کوڅو د کنډوالو څخه راولي او دلته راولي او دلته موږ دوی دپاره هر څه زمینه مساعده د کالي ورکوو او ډوډۍ ورکوو، خرڅ ورکوو، تداوی کوو. نو هر سړی کولی سي چې خپل مریض راولي دلته. تشکر میکنم، خیلی ممنون از شما. سلامت دیگه اگه اجازه باشه دیگه ما رخصت شیم. سایس انشالله اجازه میتیم که باز خیلی کوشش بکنی به سر ایلالا باز با تا به دروازه یک دفعه بیایی خدمه خبر بگیری. چشم. آینده بخیر انشالله. باز نشوی تو خدا نخواسته که باز باید یه عمل باز نه رئیس قول داده که دیگه کار دست نمیشه. دیگه خانواده هم برای از این احترام مقدارم همیشه این دوست دارم دیگه. تشکر از لطف شما، زحمت کشی شما.